قامه ولسه زما خپل وطنه، ما د حالاتو زیر و بم سره تل خپلو سندرو کې ستا غم جړلی، چې د سکڼي ماښام ستاینې کېدې ما دې په ښکلي مخ تورتم جړلی. که تورو سترګو د چا فن لمسوو، توریو مې ستا د سترګو نم جړلی. چا که ګلونه سهرونه ستایل، وطنه ما دې پرهرونه ستایل. چا که په زلفو کې ټالونه وهل، قامه ما ځان د پاره دار خوښ کړو. چا ته برخو کې که جلوه وه د تور، ما د خلیل غوندې انګار خوښ کړو. چا که دارا باندې ننګونه خوړه، ما دې مطلب لره نادار خوښ کړو. د زیر و بم که چا سور تال ستایلو، قامه ما ستا کمال زوال ستایلو. چا که د اوښیو رودنیل جړلو، ما ستا د سرو وینو قلزم ښکاره کړو. چا که د وصل په خوږو غولولم، چا که د وصل په خوږو غولولم، ورته مې ستا هجر زقوم ښکاره کړو. چا که کلیو ته پسخولمه زه، ستا زړه چودون مې ورته هم ښکاره کړو. ما هرې شپې ته سحرونه ښودل، ما سحرونو ته نورونه ښودل. ما هرې شپې ته سحرونه ښودل، ما سحرونو ته نورونه ښودل، چې د مړو په صفت نه مړېده. ستا وږې ورځ مې ورته یاده کړله، که ظالمانې ویجاړۍ ته و خیر، ما د ایمل خونه آباده کړله. چې د مغل سترګو له خار ټوکوي، ما د خوشحال باغچه ښاده کړله. ما هر پښتون ته لواغر یاد کړو، او هر مغل ته مې خیبر یاد کړو. قامه ولسه زما خپل وطنه، زه د تیارو نه جریدلی نشم. که زما ژبه ستا غوږونه بند شي، له اشارو منع کېدلی نشم. که ستا زما مینځ کې سیخونه راشي، په دې هیلو ایسارېدلی نشم. سینه کې زړه په زړه کې وینه لرم، زه ستا بچی تا سره مینه لرم. ستا د جبین په پلوشو مې قسم، زړه مې له تا نه تورېدلی نشي. ستا د جبین په پلوشو مې قسم، زړه مې له تا نه تورېدلی نشي. په خپل غیرت ننګ او پښتو مې قسم، په خپل غیرت ننګ او پښتو مې قسم، چې دا عادت مې نورېدلی نشي. زه او له تا سره به پت نه پالم، دا مې په زړه کې خورېدلی نشي. پت او پښتو زړه قاعده ده زما، پت او پښتو زړه قاعده ده زما، دغه له تا سره وعده ده زما. تل د حالاتو زیر و بم سره به زه په سندرو کې ستا غم جاړمه. چې د سکړي ماښام ستاینه کېږي، زه به د ستا د مخ تورتم جاړمه. که تورې سترګې د چا فن لمسوي، زه به د ستا د سترګو نم جاړمه. څوک که ګلونه سهرونه ستایي، زما قلم به پرهرونه ستایي، زما قلم به پرهرونه ستایي.